چا پیغور راکړ والا یې کنه وظیفو والا یې کنه ما دا پیغور په زړه وخوړ موږ مدرسو والا د چاندو والا ووایم زه وظیفه خور یم زه چاندو والا یم زه په ټوکړو مولا شوی زه فخر سره وایم ما سار ناشته کې انډه او پراټه نه ده خوړلې زه په وظیفو مولا شوی یم پوښتنه نن که زه ستا مخې ته ولاړ یم ما قرآن زده کړي ما حدیث زده کړي ما فقه زده کړي ما خیر کبیره انا لله و انا الیه راجعون الله جل شانه زموږ جناب ډېر قیمتي سرمایه چوته کړه داسې علما الله جل شانه بار بار معاشرې له نه ورکوي مفتی سردار علي صاحب د خپل بیاناتو سره د مونږ عادت کړو ترانه لاړې الله دې شهادت قبول کا دا علما جناب دا د امت ډېر مضبوطه سرمایه ده دی علماو کې بیا الله جل شانه بعضې له یو عجیبه ملکه ورکړي احادیث مبارکو کې راځي دا بعضې بیانونه وایي سحر او جادو په انسان باندې کوي د مفتی سردار علي صاحب چونکې زما سره ډېر تعلق و ډېر محبت به ما سره کو او ډېره دوستانه ورا سره الله دې دا سخت سفر آسان کړي او الله دې موږ د داسې علماو نه محرومه کوي نه دا ملکه الله جل شانه مفتی صاحب له ډېر په عجیبه انداز ورکړی و دا خلک به د ځان سره اخیستل داسې او دا ټوله مجمع چې په کوم ځای کې به روانو په کوم ځای کې به سټیج باندې ولاړو الله اکبر ټول خلک به ځان سره اخیستی و خو ګوره مونږ یې ګوره قدر ګوره دې علماو یقیني ونه کړو کله عملې به کېږي کله په چوکانو باندې او کله جیلونو ته تللي دي دا علما الله جل شانه رانه واخیستل او یو رانالي دا زمونږ مستقل او مضبوطه سرمایه ده دا علما حکم ما ورته یې چېرته قدر نه کوو نو یاد ساتي الله به رانه داسې علي الله به رانه داسې علي دا د الله ډېر نازمین بندګان دي علما حکم ما ورته یې قدر نه کوو نو یاد ساتي ګوره پوهېږو به پرې نه او یوه دانه به رانه الله جل شانه عالي د عالم مرګ دا د عالم مرګ دی او بیا د داسې عالم چې ډېر خلک دې مستفید کېږي او ډېر خلک دې فایدې حاصلوي جناب هغه نن زموږ نه لاړی یو اکسیډنټ کې زموږ نه مفتی صاحب جدا شو مونږ یې د خپلو بیانونو سره مانوس کړو او د خپلو بیانونو سره عادت کړو ایوه دا اواز به مونږ چېرې بیا په سټیج باندې نوی وانه وروجي دا همیشه زموږ نه لاړی نو غرض مې دا دی داسې علماو قدر پکار دی جي دا علما زموږ مستقله سرمایه ده